وي ملګرو پښتنو لکه پښتو به کول غواړي ملګرو پښتنو لکه پښتو به کول غواړي او د سترګې د حالات ریکه کې سمول غواړي مونږ دې ګوټ کولی نه شو دا سیند کې اباسین چې خو بې اور لګول غواړي زما ایڈمنسٹریشن غلی گرب دے قاتل دے زما زموار زما رسخہ کوٹ پچی زموار چکم دے زما ایڈمنسٹریشن دے کیا غڈی سی دے کیا غیر سی دے نن با مالا جواب را کئی دا جنازی ٹیم کی خودلی شوی خورا جنازہ با نکو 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 جواب را کئی زد آغینی کرن و زیبا وران کو جی پنی رسخہ کوٹ دلو ورو لگو جواب احتجاج تو شعور علامت تے رونو دا شعور دا دا معذب قومنو کار دے رونو احتجاج کی دا استاسو دی قرآن ہوئی دا غیر دا دس خانکون غیرتی ولی سا پرلتو کئی پرلتا دا دا قام بچے کو تا سو دا ویا سبا ستا دا بچی نمبر دے بیا ستا دا بچی نمبر دے بیا ستا دا بچی نمبر دے دا بی گناہ انسان وجن پا دے خور الاخر ولی تا پوست کہو دا بی گناہ انسان وجن ولی یا محمد زاده استاد بچی غم جړو د دې خاورې د مستقبل غمی جړو رونو مهرباني وکئ زما خپل تجویز دا دی سبا به بیا کیږي والله که تاسو د چندر شیدي د څخه کوټ غیرتي ولس ته ستاسو د پلار نیکه د شعور تمبل او ستاسو بهی ټپا دا ګیر چاپېره ویلی کېږي چې د څخه کوټ ډېر باشعور عوام دی رونو خو که تاسو نن دا شی وکړو په حیثیت یو سیاسي ورکر ما جیل هم لیدلی ما زولنه هم لیدلی رونو خو زه تاسو ته دا ویل غواړم پرلت تاسو د قرآن وی پر لتو کوي مخه خو امام زادا نو بیا غږ نو خپل شخص مخه خو نه خو نه خو نه صاحب نه مې نو شه تاسو پر یو صاحب تاسو د پدیم شرم نه درځي د مور څه وی پدی ټیم به مولا کسرا ولي کس پر او دی نو دیم جان بیا په خپل پوسټ کې وی رول بیسی ملک نه غیا دی چرونو تا زما یعنی مالیا پاکه مل دی زنده باد پاکه مل دی محمد زادا پاکه مل دی رو پختنو نے نرانو عرص پہ بدل دی متل دس خاکوٹ پختنو نے نرانو عرص پہ بدل دی وار میرا روان دے خپل گزار دے دا شہادت پدی عظیم اور است محمد صاحب شہید ست سرا دا خبر نن پٹا گا دس کا کوٹ پتے عوامی عدالت کی کول غوڑم سمون دس ملگری مشران سیاسی مشران دا حکومتی پاٹ ایدل تا موجود تھی دا اس تا مخامخ کی گی خسا حکومت وقت مطالبے کی خوتل غالب تر هغه ټیمه پورې دا لاش دا شهید په دې سړک ته پاسه پروت دی دا بلون نه خو پروت بای پروت بای بل لای شه برغله دا سیاسي خبره نه ده دا قومي خبره ده دا زما د بچی د مستقبل خبره ده دا زما د خاورې سره د ظلم خبره ده دا د انګريز ته پری خو دي شي تور قانون خبره ده د دې د خاتمه خبره ده د دې سي د حق بیا خبره ده زه ګورې دې سي سسپنشن نه منم دلته نه منو بل وځو به ته د حکومت نمائنده تا دلته مونږ راوړو
پیسہ تیرا واڑو تدی قوم سربلندہ خبر کے چتدی سے خلاف تدی سے ملکن خلاف جوڑی شرن وائری بچوڑی کی بالکل بچی ڈی سی ملکن تدا سسپنشن نہ منو تدا ڈسپیسل بکی کی پنسی او تدا ڈسپیسل نہ بعد بدبان بوم تدی محمد صادق شہید چھ تقبل شہادت تمہ کی پیشن گوئی کرے برملائی کرے داغا قتل کے بعد مورا نے انسان کہہ رہا ہوئی کہ اور دکھنا سن پہلی بکی گئے ہوگی بکر سن رہی چاہ رہی لوگا بس ہم نے کہہ رہا ہوئے صرف پر تردید کار نکی گی جو پریدہ مڑا صرف پر تردید کار نکی گی وزیر آلہ سے پر صرف پر پیج پہنی موسا مت نکی شیم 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 دا موسا مت پر کلو بچولا پچیب کے وکی دا دا ایسان سے رکی دا دا پا ترمنگ واقعہ بانے موسا مت کلو دا پا براول واقعہ بانے موسا مت کلو ننزا ما پا شہید بوسا مت بکوا ما پا سپاڑ والا زخپل ملے نخخوم زخپل ملے نخخوم دا زما شہید رور دا دا خورے دا امن و دا منشیات و دا ٹرک باپیا خلاف پا تیرے کسی چھوئے او دا برس خاکوت پا دی خور تراغی پورے پروتی ترکمی جدا ڈی سی ملکن دی پیک سو نو کی چلن شوی نی در آگے پورے بلکل مونگ نزو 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 مونگ منزور دا منزور دا ہر اپنی وقتی واقع دا چاروا کی چلازی چی مونگا تدید کی ڈسپیسل اڈر ری خولی شوی تدید دیدے کی مونگ دا منزمان بر وقت کاروائی نی شوی وقت پات کلو کے حکومت نگولی نی اللہ کے وارے لامنے بدلتا پروتی ہوں بدلتا کا پروت پائے پروت پائے بدلتا پروتی ہوتا ہے احتجاج نن صرف پسلاکون بازار کرے سبا بلے سملے میں خطائیم سبا بلے